د ناتو سمنشي ان ستولبرګ نن په بروکسل کې د دغه سازمان د غړیو هیوادونو د دفاع وزیرانو په غونډه کې وویل چې د ناتو وزیران به د ناتو د سق او ادارې د تشکیلاتو په پلان موافقه وکړي، ځکه چې نظامی تحرکات د غړیو هیوادونو د دفاع لپاره زیات اهمیت لري. موږ به د شمالي کوریا په شمول نړیوال امنیت ته د ګواښونو په اړه خبرې وکړو. د سولې د لارې د موندلو لپاره فشارونو ته اړتیا ده. موږ د ملګرو ملتونو بندیزونو د بشپړ تطبیق ته اړتیا لرو چې پکې روسیه او چین د امنیت د شورا د غړو او د ګاونډیو هیوادونو په توګه خپل رول باید ولوبوي. هغه د افغانستان په اړه وویل چې د غونډې برخوال به سبا ته په هغه هیواد کې د ناټو د ماموریت په اړه خبرې وکړي. Our message is that we will continue to support the Afghan forces. په افغانستان کې امنیتي حالت خراب دی، خو د افغانستان امنیتي ځواکونه پرمختګ کوي او طالبانو ته د خپل ستراتیژیک هدف د لاسته راوړلو فرصت نه ورکوي. متحده ایالات نور سرتیری ځای په ځای کوي او نور متحدین یې د نورو سرتیرو ژمنې کوي چې د افغان ځواکونو سره نړیوالو ترهګرو په ماتولو کې مرسته وکړي او د یوې همیشنۍ سیاسي حل لپاره لاره هواره کړي. ستولتنبرګ پرون د یو مطبوعاتي کانفرنس په ترڅ کې اعلان وکړ چې دغه سازمان به افغانستان ته د روزنې لپاره د 3000 نور سرتیرو په لګولو موافقه وکړي. نېټو will continue to support Afghanistan. موږ پریکړه کړې ده چې په افغانستان کې د خپل سرتیرو شمیر زیات کړو. اوسنۍ کچه 14000 ده چې 14000 ته به لوړ شي. دا سرتیری به د افغان سرتیرو په تیر بیا له ځنګړو ځواکونو سره د روزنې په برخه کې مرسته وکړي. دا ناتو سرمنشي وویل چې د ترهګرو د پناه ځایونو موضوع به په پرله پسې ډول له پاکستان سره مطرح کړي، ځکه چې د طالبانو او ترهګرو په ضد برای هغه وخت ترلاسه کولی شي چې د سیمې ټول هیوادونه همکاري وکړي. تاج امین یاد، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.